بسم الله الرحمن الرحیم. یو چا پوښتنه کړې ده چې په اسلام کې عورت پټول لازم بلل سوي دي چې یو انسان به د بل انسان څخه عورت پټوي، حال دا چې انسانان ټول یو ډول الله عز وجل پیدا کړي دي. دغه پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دا د اسلام د مبارک دین فیصله نه بلکې د تمامو سماوي ادیانو فیصله ده. د آدم علیه السلام د دین رانیولې بیا د اسلام وروستی دین چې د سید الرسول صلی الله علیه وسلم وروستی دین دی، تر دغه دینه پورې په تمامو ادیانو کې د عورت پټول دا لازم بلل سوي دي. وجه دا ده چې هر سماوي دین دا څو خوبیانې لري. یوه خوبي ادایي چې هر سماوي او الهي دین دا یو داسې دین وي چې د خلکو د تبایعو د خلکو د هغه طبعي او فطري غوښتنو سره سم وي. که چیرې یو څوک انسان په طبعي، فطري او نفسي یا رواني لحاظ مطالعه کې، انسان د ماشومتوبه څخه الله عز وجل څو شیان په طبیعت کې ور ایښي دي او هغه د انسان ضرورت دی. اولین شی چې کله ماشوم پیدا سي طبعا په ماشوم کې لوږه وي. داسې ماشوم نسی پیدا کېدلی چې هغه ته دې لوږه پیدا نسي. که داسې ماشوم پیدا سو چې لوږه یې نه درلوده هغه به ناروغ وي. طبعا په ماشوم کې تنده د دې ماده پیدا سي. په ماشوم کې د یخ ماده پیدا سي چې د یخه څخه یې بد راځي، د ګرمۍ څخه یې بد راځي، معتدله هوا یې خوښه وي. په تدریج کله چې ماشوم 3 میاشتې ته ورسېدی په ماشوم کې د شرم پدیده پیدا سي، د حیا پدیده پیدا سي. دا هم د انسان داسې طبیعي او فطري غوښتنه ده لکه لوږه، تنده، یخ، ګرمي. که څوک پام وکړي ماشوم چې د 20 ورځو وي، د میاشتې، د 2 وي، که یې بلد واخلي که یې نابلد واخلي پر ماشوم یې فرق نه وي. کله چې ماشوم 3 میاشتو ته ورسېدی هغه زیرک ماشوم چې ناولد ورته وګوري دی په سترګو لاس ونیسي، مخ واړي، سترګې پټې کړي، یا د مور پلارو خواته هڅه کړي یا وژاړي. دا هغه د شرم پدیده ده چې ماشوم کې پیدا کېږي. دغه د شرم پدیده چې ده دا د انسان لپاره یو مهار دی. مهار نه دی لکه هغه اوښ چې مهار کې زور بیا نسی کولی، یا یو قیزه ده په طبیعي ډول الله په انسان کې پیدا کړې ده. دغه د شرم پدیده دا که په چا کې ډېره وه هغه په رواني ناجوړي باندې اخته وي. هغه د خلکو مخ ته خبرې نسی کولی. اورېدلي به مې وای خلک ناست دي پر ما سام پرېوځي، زه خبرې نسم کولی. دا هغه د شرم پدیده تر هغه نارمل حالت زیاته سوي، یا جرأت نه لري چې څوک پوښتنه ځینې کوي د ده رنګ ژړ سي، وارخطا سي، زړه یې دربی شروع کړي. دا چې شوي هغه د شرم پدیده زیاتې زبانګویي یې وتړل سي. او که د شرم پدیده کمه سي بیا لکه حیوان غوندې داسې سي. او کله په حیوان کې شرم پدیده نسته. حیوان که جامې اغوستي کې نه اغوستي، حیوان که څوک په ډبره ولي، حیوان که څوک تړي، حیوان که تر پښو لاندې مرداري کوي، حیوان که پر خپله مرداري بوی کاږي، حیوان که د یو بل حیوان پر مرداري بوی کاږي، حیوان که مردار شی خوري که حلال خوري، چون دا د شرم پدیده پکښې نسته. نو لحاظه په یو انسان کې چې د شرم پدیده کمه سي هغه حیواني طبیعت والا سي. هغه بیا ته دا سوال پیدا سي چې د عورت پټول نو څه معنا، دا د مردارۍ سبد وړل نو څه معنا، لڅ لپړ چې سړی ګرځي د دې نو څه تاوان دی. دا چې شي دا نارمل انسان نه، دا د شرم پدیده کم سي، دا د حیواني طبیعت د حیوان طبیعت دی پکښې. حاصل دا چې دغه د شرم پدیده که زیاته سي، د شرم پدیده که کمه سي، پر هر حال انسان ته نقص دی. نو د شرم پدیده دا د انسان لپاره په څو شیانو کې سته. ګورئ انسان دا نه خوښوي چې د خلکو مخ ته مرداري وکړي. ولې؟ څه تاوان کوي؟ آیا انسان مرداري کولو ته اړتیا نه لري؟ نه. ولې بیا د خلکو مخ ته مرداري نه کوي؟ حیوان انسان په لاس کې مرداري نه راخلي، په کالو یې نه مشي، پر مخ یې نه مشي او مرداري نه خوري. ولې؟ ځکه دا طبعا فطرتاً په انسان کې د شرم پدیده سته، هغه یې دې ته نه پرېږدي. نو چون د اسلام مبارک دین د طبیعت سره د انسان برابر دین دی، لہذا طبیعت چې هر شی غواړي اسلام ورته جائز بللی دی. خوراک طبیعت غواړي اسلام ورته جائز بللی دی.
چې شاک طبیعت غواړي اسلام ورته جایز بللی دي. شهواني غوښتنې پوره کول دا طبیعت غواړي انسان ورته جایز بللی دي. خوب انسان غواړي انسان ورته جایز بللی، اسلام ورته جایز بللی دي. شرم د انسان په طبیعت کې سته، اسلام ورته جایز بللی دي. لہذا د انسان په طبیعت کې فطرت کې دا سته چې عورت یې څوک ونه ویني، او په طبیعت کې دا سته چې د خلکو مخ ته خپله مرداري ونه کړي. په طبیعت کې دا سته چې مرداري په کالو ونه مشي، پر مخ یې ونه مشي. نو د اسلام مبارک دین خو هغسې فیصله کړې ده چې د انسان طبعي او فطرتي جوړښت دی د هغه مطابق فیصله یې کړې ده. که چیرې د چا غوښتنه داسې وه چې شرم و حیا د دې درد نه محسوسوي، په دې کې حیواني طبیعت دی، په دې کې هغه د شرم پدیده کمه سوې ده. دا یو. دوهم حکمت دا دی چې د انسان عورت دا په اسلام کې دومره لازم بلل سوی دی چې ښځه به د ښځې څخه عورت پټوي، نر به د نر څخه، نر به د ښځې څخه، ښځه به د نر څخه عورت پټوي. ان تر دې چې داسې مسله راغلې ده، وایي که چیرې یو ځای د عورت لڅولو په وجه باندې چې د عورت نه کېلڅ استنجا نه وهل کېدل، وایي دغسې بې استنجا اودس تازه که خو عورت مه لڅوه، که څه هم پر بدن دې نجاست وي. حکمت پکښې دا دی چې دا انسانان یو د بله میلان سره لري. نارینه ښځې ته میلان لري او ښځه نارینه ته میلان لري. او د انسان بله طبیعي غوښتنه دا ده چې یو شی څومره ځینې نایاب وي هغومره هغه غوښتنه زیاتېږي. اوس انسان دې ته، نارینه دې ته ضرورت لري چې د ښځې څخه خپلې شهواني قواوې پوره کړي. ښځه دې ته ضرورت لري چې د نارینه څخه خپلې شهواني قواوې پوره کړي. که چیرې عورت پټول لازم نسی، دغه شهواني قواوې د 100 څخه پر 30 ترېږي. بیا به په سوونو نارینه یې هېڅ یو ښځې ته به یې میل نه کېږي، هېڅ یوه ښځه به یې نارینه ته به یې میل نه کېږي. بیا به د دې توالد و تناسل او د انسان د هغه طبعي غوښتنو یا هغه لذتونو پوره کولو مخ ډپ سوي. نو لہذا په اسلام کې بلکې په تمامو سماوي ادیانو کې عورت پټول لازم بلل سوي دي. دا خو هغه عقلي وجوهات دي. اوس نو که نقلي دلایلو ته راسو، هغه خو بیخي ډېر دي. د آدم علیه السلام سره نیولې، بیا د سید الرسول صلی الله علیه وسلم تر دینه پورې. خو یوه بله وروستۍ خبره لا دا کوم، یو انسان چې مسلمان وي، د اسلام د مبارک دین تمام احکام یې منلي وي، هغه وخت کامل مؤمن جوړېدلی سي چې د سید الرسول صلی الله علیه وسلم وینا یې د یو شي په اړه واورېدل چې دا جایز دی، دی وایي پر سترګو چې 100 نه 100 واره عقل ورته ووایي، 1000 واره عقل ورته ووایي چې دا ستا دپاره تاوان دی، دی به ورته وایي چې ما ته د خپل اسلام ستر سالار د دې هدایت کړی دی عقله، او د عقل ټولو ملاتړ کوونکو زه دا شی نه کوم. مؤمن مسلمان ته دا پکار نه ده چې د دې حکمت ولټي، وجه څه ده، دلیل یې څه دی، فلان فلان. دا عقلي شیان دا خو موږ سیکولر خلکو ته وایو، ملحدانو ته یې وایو، هغه کسانو ته یې وایو چې پر دین باور نه لري. یو مؤمن مسلمان خو باید داسې پوښتنه ونه کړي چې اسلام وایي مه ته پر سترګو، که اسلام وایي ویې کوه پر سترګو. بس دا د کامل مسلمان علامه ده. نو کامل مسلمان او کامله مسلمانه جوړه سه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.